مسافرې کې مو چرته جړې دي ارش په هاو هر یو مسافر جړې خوشو کو بس دیوال ته مخ کو او اوجاړو لګای کا ډېر نو دل ته خپل وطن ډېر خې او موږ ډېر خاصه ملک دی غونډه پکې دي دغه داسې سعودي عرب امارات دا ټولې شګې مګې دي زیاړې وار باندې پکې خطا چې زه خپل هم تلم السلام علیکم ګرانو کتونکو ستاسو ورور ستاسو ملګری جعفر شاه درویش یم پروګرام دی ښکلې مازیګر امید لرم چې روغ جوړ او په خیریت سره به یې په نن پروګرام کې را سره د مصري بانډې رزاق خان موجود دی چې د ژوند ډېر مازیګري یې د سعودي په مسافرۍ کې تیر کړی دی او ډېر عمر یې مسافري کړې ده نو دوی سره به د مسافرۍ په حوالې سره هم خبرې اترې کړو او د مسافرو دپاره به دېنه ښکلي ښکلي شعرونه هم ریکارډ کړو راځئ چې مېلو شو سره ګرانه ملګري ټولو ناول خو درته په دې ښکلي مازیګر پروګرام کې ستړي مشي او خرکلې ویم جعفر شاه درویش صاحب ستاسو ډېره مننه چې موږ ته مو په دې خپل دغه کې وخت راکړو او ګپ شپ ولګو نو موږ به ډېر خوشحال شو موږ خو پردیسیان یو نو چې لاړ شو دا به زموږ نور ملګري هم ګوري هغوی به هم مړه تاسو لږ داسې دغه راشي که نه چېرې زموږ د وطن داسې مازیګری دی او داسې ښکلي ښکلي هر څه پکې ښکلي ښکلي ښکاري هغه یو شاعر مخکې ویلي وو بانډه د غرونه غرونه ښکلي ګلونه پکې عمر تېروي ښه دا راته وایه چې مسافري مو څومره وخت کړي ده او د مسافرۍ ژوند څنګه وي درویش صاحب ما مسافري تقریبا 22 سال کړي ده او مسافري ډېر ګران کار دی اسانه خبرې نه دي او بل خبره دا ده چې د مسافر زړه چې کمی کنه دا ډېر زیات نری وي او رحم دل وي خو خبره دا ده چې بس د مجبورۍ نه تلي او خامخا کنه دلته گزاره داسې نشي کېدی نو خپل وطن یې پرېښي او بل ځای ته تلي داسې هر یو مسافر نه چې تپوس کې نو چې تپوس ته کې واپس په چوټۍ راشي تپوس ته کې چلے که څنګه چلے ستا خو دا ویښته سپین شو ښه با ته نور څو نو یاره دا هغه اوبه ډېرې بدلې دي او بلکې اوبه خبره نه دا سوچونه فکرونه غمونه د بچو د هر یو شي حساب کتاب کنه دا د هغې حوالې سره زه دا خبره کوم چې دا د هر یو مسافر ته پته ده چې مسافري ډېر ګران کار دی دا راته وایه چې په مسافرۍ کې مو چرته جړلې دي په کلي پسې د کلي مازیګر پسې جعفر شاه صاحب جړلې خو موږ د اختر په شپه باندې هره شپه او هر یو مسافر جاړي خو څوک بس دیوال ته مخ کو او اوجاړو او دشو یا که د چا ډیوټي وي نو بس ډیوټۍ ته ځي نو بس زه به تا ته دې په باره کې څه وایم بلکې زه خبرې چې زه تا ته کوم نو زما زړه اوس هم را ډکېږي ولې چې زه په ویکیشن یم په چوټۍ باندې او ما ته تقریبا 15-16 ورځې پاتې دي نو ما ته هغه وخت بیا را یادېږي چې زه خپل بچی به پرېږدم او زه به بیا بار ځم دا راته وایي دا 22 کاله چې تا تیر کړو په دې کې خو به داسې ډېر په کلي کې چم ګاون کې خوشا چې ته مرګ وشي څوک به پات شي دغه آواز په تاسو چې ولګي نو څنګه ګرانه خو به وي بلکل جی ډېره زیاته ګرانه خو د هلته نه موږ سکولی نشو هغه سړی چې د هغه یو مور یا پلار یا هغه په ایمرجنسی باندې راځي نو هغه به هم د دنیا روپۍ لګوي نو هغه به راځي خو لکه ډېر سخت صحتي او بس هلته کې نور به زه تا ته سویم ټول خلک دعا چې څنګه دلته دعا کوي داسې هر یو کمرې ته ځي او دعا کوي او بس سکول یې نشي بس بغیر د دعا نه سم نه کیږي پردی وطن دی که نه خو لکه ډېره ګرانه ده دغه مسافرۍ کې مونږ اورو که نه ډېرو مسافرو نه وایي چې په شپه به کار ته ځي بیا چې راشي اخلي پخلي او ځان ته به کپړې په خپله وینځي داسې ډېرې خبرې دي نو په دغه لږ وضاحت راته وکړي بلکل جی زمونږ خپله زه به درته اول د ځان خبره وکړم چې زمونږ 12 ګنټې ډیوټي ده په 12 ګنټې کې سهار 6 بجې لاړ شو نو ماښام 6 بجې راځو او چې ماښام لاړ شو نو سهار 6 بجې راځو بیا چې راشو مونږ ځان ته خامخا د ناشتې غم کوو د روټۍ غم کوو کپړې وینځلو غم کوو د هر یو شي تقریبا 2 ګنټې 3 ګنټې زمونږ په دې باندې لګي د هغې نه بعد بیا مونږ خوب کوو چې هغه خوب زمونږ بلکې برابرېدی نه شي ولې چې زیات نه زیات خوب مونږ کوو نو 6 ګنټې یا 15 ګنټې دا خوب بکون نه نه بعد به مونږ د خپل هر یو شی برابر زی کپڑے وینځل شو سالن په خول شو کنه کچر مونږ خوب برابر وو ته ګنټې ول 10 ګنټې خوب کوو نو بیا برانه یا دغه سیزونه پاتې او یا برانه ډیوټي پاتې خاجی ملګری دی ګوري مسافر بم ګوري
د مسافرو د پارس شعرونه راته ډالې کې نو شعر خو زه خیر داسې نه یمه خو زه به ته یو دوه خبرې وکړم وایي مسافر یم تسلي ته راکوه زخمي زړه مې په دیدن ټکوره وه زه خو ستا د درملنګ یمه جانانه تش مې مشله خیرونه راکوه جعفر شاه صاحب یو غزل مې جوړ کړی و دا زه په دعاد مې کیوم هلته په سعودي عرب کې دا غزل به تاسو ته زه لږ دږ دا په تنلم کې نه یم دغسې به یې ته ووایم ځکه چې مرحه مې خرابه ده وایي روکه شینسته زه د خلکو د خندا کم نور دی وکه څه یو دې مسافر کم بل له یاره دې جدا کم نور دی وکه څه بیا وایي روکه شینسته زه د لاسه در په در شومه یو د خوږ اشنا په جدایۍ غس په ځیګر شومه نو خلک د شپې خوب کې زه سوچونه د اشنا کم نور دی وکه څه یو دې مسافر کم بل له یاره دې جدا کم نور دی وکه څه څنګه زه دشم چې په زړه مې ستا غمونه دي هر خوا ته چې ګورم راته مخکې ستا یادونه دي نو یاد چې تېر وختونه شي په سرو سترګو جړا کم نور دی وکه څه یو دې مسافر کم بل له یاره دې جدا کم نور دی وکه څه وایي څوک په محبت کې زه غمګین رضا کلي یمه څه به واحد صبر زه په کرخو د تندي یمه نو یخ خواره قسمته داسې ولې دې رسوا کم نور دی وکه څه یو دې مسافر کم بل له یاره دې جدا کم نور دی وکه څه نورو کشنسته زه د خلکو د خندا کم نور دی وکه یو دې مسافر کم بل له یاره دې جدا کم نور دی وکه ډیر ښه ډیر ښکلی مینوالو دلته په خوا کې را سره د مصري بانډې ګل رئیس ماما خوم ناست دی دی خوم په یو وخت کې مسافري کړې ده او نن پروګرام د مسافرو د پاره د مسافرو په خکله د مسافرې په خکله دی سره هم یو څو خبرې کوو ها ماما جی دا راته وایي مسافري څنګه تاسو خوم کړی ده نو خلک وایي چې دا د دوزخ یو ټوکړه ده آیا دا خبره ټیک ده پیغمبر علیه السلام په یو لاره تلو نو یو کور کې بیمار و بیمار و نو هغه چې کم دی نو وایي د ده زکام دی دی ساړه والی دی چا ورته ووایي چې وایي هغه ورته ووایي چې ساړه خیر دی خو ما بیا چې نه مسافر چېرته بل وطن ته ځي که نه نو دیا دا ډېر دغه دې مقصد دا ډېر افسوس دی چې د خپل ملک نه ځي بل ملک ته دلته هم سشتنه مهنګۍ ده چې نه کې نو ام نه کېږي بیا د خلکو د خندا کېږي د غم هغه نو بس الله دې هر سړي ثواب په خپل وطنو کې او خدای پاک مده دا خپل وطن ګلی ګلزار کې خدای پاک دې مسافر ټول دلته روزګار روان کی چې دلته کې که لګی که ډېری نو دلته په خپل وطن ډېر ښه او زموږ ډېر ښایسته ملک دی غرونه پکې دي دغه داسې سعودي عرب امارات دا ټولې شګې مګې دي زیاړې وار به دې پکې خطا چې زه خپله هم تللی یم شپږ میاشتې مې یو ځای تېرې کړي کال مې بل ځای تېر کړی خو لکه ډېر پریشان وم ډېر پریشان وم ما چې بالا ته کتل نو ما یو دلته مقصد دی دومره څه نشته لکه دلته کې د بچو نه بیل شوی نو مسافري ډېر سخت کار دی خو بهر حال ډېر زموږ وروڼه تربوران په بار ملک کې دي داسې نور ملک پاکستان کې ډېر خلک دی او خدای پاک دې ټولو په خپل ګلی وطن ثواب کی او خدای پاک دې وته غم تکلیف او بیماری نه دې خدای پاک وساتي سره زموږ ټولو مسلمانانو آمین ثم آمین ښه ګرانه ملګریا په آخره کې څه پیغام ورکول غواړې خپلو مینهوالو ته مسافرو ته جابر شاه صاحب زه به نور څه وایم خو زه دا وایم چې هر چا ته دا پکار دي چې هغه څومره په ها عرب امارات کې دي یا په یورپ ملکونو کې دي چې څومره مسافرین دي زه دوی ته دا وایم چې بس خپل لغو کې او چې که په دوه کاله کې کولی شي نو درې کالو ته یې مه پرېږدي او خپل وطن ته راځي او خپل وطن آباد کې پیش وي او مونږ ډېره مسافري وکړو هم دغه نولس ته نولس ته دا شل کېږي نه خو بس د الله تعالی دې د ټولو مسافرو ثوابو کې سره زمونږ آمین مینوالو نن پروګرام خاص د مسافرو د پاره امید لرم ستاسو به خوښ شوي وي که زندګي وفا وکا نو په بل پروګرام کې به بیا ملاقات کیږي په دې سره مونږ ته راکړئ اجازت دلوي الله پامان